د دسمبر لسما د بشري حقوقو نړیوال ورځ د بشري حقوقو 15 اویایمه کلیزه سکال په داسې وخت کې منځل کیږي چې په افغانستان کې د ملګرو ملتونو سیاسي استازولۍ یونما له طالبانو غوښتي چې د بشري حقوقو په نړیواله اعلامیه کې درج شوي ژمنو ته متحد پاتې شي. انساني کرامت، ازادي او عدالت باید تامین شي. په داسې وخت کې چې موږ د بشري حقونو ورځ لمانځو، یادونه کوو چې ټول انسانان آزاد زیږیدلی دي، د کرامات او حقونو له اړخه برابر دي. په افغانستان کې ملګري ملتونه له واکمنو چارواکو غواړي چې د افغانانو په ځانګړې توګه د ښځو او نجونو د اساسي حقونو محدودول ودروي، ځکه هغه څوک چې حکومت کوي د وظیفې له اړخه د هرې ښځې، سړي، نجلۍ او هلک په وړاندې لوی مسؤلیت لري. افغانستان د 1948 کال د دسمبر په 10مه نیټه د بشري حقونو نړیوال اعلامیې ته د رای ورکوونکو 48 اصلي هیوادونو په ډله کې وو. یو شمېر مېرمنې وایي واک ته د طالبانو رسیدو وروسته په افغانستان کې د بشري حقونو خوندیتوب او ضمانت نشته. متاسفانه طالبان او د طالبان پورې مربوط اشخاص بار بار د بشر د حقونو نقصول کېږي او د ښځو په وړاندې خو همیشه له تاوتریخوالي څخه کار اخیستل شوی دی. که نړۍ د 15 نومبر نه تر 10 دسمبر پورې دا ورځې ورته مهمه دي د تاوتریخوالي د محوه کولو په خاطر او د بشر د حقونو د خوندیتوب او د درناوي په خاطر باندې دا ورځ لمانځي، زه غواړم ورته یادونه وکړم چې په افغانستان کې هم انسانان اوسیږي، ښځې هم بشر دی او د ښځو حقونه د بشر حقونه دي. هم مهاله په کابل کې د میرمنو د حقونو یو شمېر فعالینو د شامې په ورځ اعتراضي غونډه جوړه کړې وه او د میرمنو د حقونو فعالې ظریفه یعقوبی او د هغې د څلورو همکارانو د خوشي کېدو غوښتنه یې کوله چې څو اونۍ مخکې طالبانو په کابل کې له یو خبري کنفرانس څخه بیولی دي. بلاخوا یونما د بشري حقونو د نړیوالې ورځې په مناسبت ویلي چې طالبان اوس مهال د جسمي مجازاتو لکه په عام محضر کې د تورنه کسانو په درو وهلو کې زیاتوالی راولي. در فرا، در قندوز، در لوگر این فرمان تطبیق شده بالای مجرمین حدود هم جاری شد، تنظیرات هم و امروز در ولایت پروان شما هم شاهد بودید که تقریبا 27 نفر از زن و مرد که 17 نفر مرد بودن و 27 تا زن بودن که بالاشان تنظیرات جاری شده بنابر جرمه های مختلف. د بخښنې نړیوال سازمان د روان وضعیت په اړه اندېښنه ښودلې ده. دا موږ ته په ډاګه کوي چې په نږدې راتلونکي کې به په افغانستان کې وضعیت ښه نه شي. په ورته وخت کې ښکاري چې د طالبانو له لورې په تاوتریخوالي کې به کموالی را نه شي، بلکې لا پسې به زیات او بدتر شي. د دې ټولو اندېښنو په ځواب کې طالبان د حکومت ویاند ذبیح الله مجاهد د اسلامي سزاګانې بللي او په اړه انتقادونه د هیوادونو په کورنیو چارو کې مداخله بللې او غندلې دي. وحید فیضی، امریکا غک.